دا د سیم نه د سړی په جمعات کې ناستی او بل کار ونه کی بس د عبادت دی ته دیت عبادت نه وای. عبادت خپل ټول ژوند د الله د حکمونو مطابق تیرول ته وای. نګوره پیسې ګټه خرچ کوا، خوراک کوا، اسخا کوا، اود کیگا، میلمنو سرا ځان لا سیر سپاٹا وغیرہ، دا ټول جائز دی، لیکن دا ټول دا اللہ دا پیغمبر دا خودلی شوی طریقی مطابق ہوگا. نو چی دا دا آغی طریقی مطابق ہے، نو چی سکے ټول عبادت دی. یو سڑی روڑی خوڑا او کی ناست وطا، نو روڑی پا آغا طریقہ او خوڑا چی پا کم بانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا روڑی دا خوراک چل خودلی دے، نو د ډوډۍ مو خوړه او ثواب مو شو، د عبادت وکړو. دی اوبس کی تګې شوی دی، نو دا اوبس کل به عبادت شي که دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه وسکلی شي. خودل که نه طریقه چل خودلی دی باقاعده، دی په لاره باندې ځي، د دې ځای نه روان دی بازار ته ځي، سودا راوړي، په دې لاره دا تلل دلته په دې سیکټر کې کوره راوځي، دلته دکان ته راځي، مارکیټ ته سودا کوي، واپس وړي. دې په دې ټول خپل تلو راتلو کې دا الله د پیغمبر طریقه معلومه کی، نو دې په لاره په دې سوچ را روان دی چې دا الله د پیغمبر د طریقې خلاف به نظم، نو دې د لارې په خی طرف را روان دی. دا ولې را روان دی؟ عظیم کله کله خلک په خی طرف ځي، لیکن دا کار ثواب نه دی. کار ثواب به کله شي چې دی په دې نیت را روان شي چې زه د خی طرف باندې ځم، د لارې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه ده. نو هر عمل په نیت باندې عبادت ګرځي او په نیت باندې بغاوت ګرځي. لا اله الا الله، لا اله